د طالبانو اعلامیه ته د پاکستان دفاع وزیر غبرګون وایي که تاسو اقدام ونه کړئ موږ یې خپله کوو. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د پاکستان د دفاع وزیر خواجه محمد اسف وایي دوی ژمن دي چې د طالبانو دریسته له پام پرته د خپلې خاورې پر وړاندې د ترهګرۍ د مخنیوي لپاره له هرې وسیلې کار واخلي. خواجه اسف د طالبانو د حکومت د ویان ذبیح الله مجاهد هغو څرګندونو ته غبرګون ښودلی چې ویلي و دوی د دوحې تړون له امریکا متحده ایالاتو سره کړی او له افغانستانه د پاکستان خاورې ته هیڅ ډول ګواښ نشته. د پاکستان د دفاع وزیر د ذبیح الله مجاهد همدا څرګندونې په خپله ټویټر پاڼه خپرې کړې او ورسره یې لیکلي د افغانستان دریسته له پاملرنې پرته به پاکستان د خپلې خاورې پر وړاندې د ترهګرۍ د مخنیوي لپاره له هرې سرچینې کار واخلي. خواجه اسف زیاته کړي دوی به دا کار دې ته له پام پرته وکړي چې کابل غواړي په خپله خاوره کې وسلوال وځپي او که نه. په وروستیو ورځو کې داسې اووم ځل دی چې د پاکستان د دفاع وزیر د طالبانو د حکومت پر وړاندې سخته ژبه کاروي. هغه پر افغانستان واکمن طالبان تورنوي چې د دې هیواد کې پاکستاني طالبانو یا ټي چي پي ته ځای ورکړی او وایي که طالبان اقدام ونه کړي نو دوی به په افغانستان کې عملیات وکړي. د خواجه اسف له څرګندونو وړاندې د په ورځ د بل هر وخت په پرتله د پاکستان پوځ هم د طالبانو حکومت پر وړاندې توندې څرګندونې وکړي. پوځ په یوه اعلامیه کې د خپل د مشر عاصم منیر له قوله لیکلي و دوی په افغانستان کې د تحریک طالبان پاکستان یا چی ټي پي د پټنځایونو د موجودیت او هلته د فعالیت پر ازادۍ سخت اندېښمن دي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.